ده ورشي وصوري بس بيا غا بس كلك يا اخوتي ما بقول الشاكي وزن زان توقت اللي زمان ده تندير طول خدي وده سيكنا وي وربال چاپا کلی بیا راستا کلی داد کم کلی ده دیول کی ما نزل گے وڑے دیول کی ما نزل گے وڑے دا مالا شای پوٹا کلی دا مالا پسر ډکه اخت نشته دا د کوم کلي دی چې مخامخ تندې ختلی مخامخ تندې ختلی د رنګه سپین دی ماسپخین دی زړګی زما د خندا شین دی د رنګه سپین دی ماسپخین دی زړګی زما د خندا شین دی ګمان مې کېږي چا په خټو کې منډلی دا د کوم کلي دی چې مخامخ تندې ختلی چې مخامخ تندې ختلې موږ د ګرد ورځ په کوټه کې تېره کړې د دنیا د حاله نوي خبر خبرونه اورو خبرونه اورو خبرونه اورو ټلیفون نړۍ ورته اورو نه نه مریض شي دا لندن دی دا چغه سره ده دا لندن دی قدر مون اوریدونکو دلته په لندن کې د سهار وو په پاکستان کې د ماخوستن اتاو په کابل کې د طالبانو د برهان الدین ربانی د لاس رټیم څه پتنه لګي مهم وسنی خبرونه واره د افغانستان ولسمشر شاغل جمهور رئیس حامد کرزی ویلی دي چې افغانستان ته باید نړیوال پوځیان راوستول شي د پاکستان جمهور رئیس شاغل سرب زردالی ویلی دي چې په چې مولانا فضل الرحمن القیدو سره لاس لري د روسیا جمهور رئیس شاغل ولادیمیر پوتین ویلي دي باید افغانستان تنور ناټو پوځیان وانستول شي او چین جمهور رئیس ویلي دي چې باید نړیوال افغانستان سره مرسته وکړي د دې برسره ډېر رپورټونه لرو لومړی پامو کې د مهمو خبرونو لنډیستا د افغانستان ولسمشر شاغل حمید کرزی ویلي دي چې افغانستان ته باید نړیوال ناټو پوځیان راوستول شي ځکه چې افغانستان کې ډیر سخت امنیت خراب دی له کابل نه اکرام شینوارې په لاین کې دی د افغانستان ولسمشر شاغل جبور ثابت کرزی او د غویات جویل الدین ویلي دي چې افغانستان ته به برسېره دری دیر زر راتو پو زیاد را واسطه ولی شی جبروی ثابت کرزی دا خبر آقا وقت کبوکل چی روسیا چی سرلکا تا پر اسپی سپر را وادو جبروی ثابت کرزی دا خبر آقا وقت چی افغانستان سر باید لریوالی برستی وشی شاغل یوای موش دا افغانستان آقا مظلوم رستای بالا چی افغانستان دنریوال تروریزم سره مخامخ دي او بالا افغانستان به جوړ شي افغانستان دي ناتو راسي افغانستان دي تروریزم ختم شي موږ دا غواړو زموږ سره کان رانیږي زموږ پلچکان رانیږي او زموږ انجنیر وجر کیش نو بالا زموږ شخه چینه کلار شي که کشه ندی لا تر اوسه یې مازغه په کرار نه دي چا چې موږ سره وخلی سر په څنګ دي کرم شنوار امریکا جا غشتار ریو کابل لاک دا ننګرهار ولی شغلی ګل اغا شریز خو پوښتل چې ولی سب کراته وی چې ننګرهار ډیر ګل ګلدار شوی دی دا کوم رسې تاسو چا کړی دی دا ننګرهار شار چې دی بارا سر وسه چرګر د موږ په خپل جوړ کړی دی موږ سره پیارته او تر یو نور خو موږ څنګه دیو نه دی وایو موږ سره زما سره مرسته کړی دی بارا موږ ډیر ښه پروګرامونه پر نظر کې درو او موږ سره اینځم دا ته خو ځینې ننګرهار شار نورم جوړ شي خو بالا نور ولایتونه په پاس پاتې به ځکه چې ډیر شي سړک نه لري چې هغه جوړ شي بالا په پېښور کې ریملای سبزه کراته وی په وروستي وختو کې پاکستان کې ډېر سخت عملیات روان دي په خیبر ایجنسی کې او باجوړ ایجنسی کې سوات ایالات کې دلته کې چې کوم دي اکثر چرواکي دلته کوي چې دلته کې عملیات روان دي خیبر ایجنسی کې او د سنورو په صوبو کې او یا په نور سایو کې خو په بجوړ کې هم عملې دي او زیتر افغاني چارواکي دا تورونه په مولانا فضل الرحمن لګوي چې د الکیدو سره لاس لري خو په خپل مولانا فضل الرحمن د خبره ردی او هغه داسې وایي دا د پاکستان د کومه پالیسي چې دا خو منګاډو منون نه په 32 کې منلی دوه نه په 36
او دا تورونه چې کم دې در دې به زیات دې من ارومرونه من نه د الکدا سره لاس لرلې دي او نه من د طالب سره او نه د بل سره ځکه چې من خپل مدرسې دې او من خپل دلته کې کوم پروګرامونه چې دا په پارلمان کې دي او کدا داسې نور دی او داسې نور دا په من باندې به زیات تور دې دا کدا بوشت او کدا بل دې او کدا بل دې نه ملایس نروح الله نو دی بلین نو دا چین جمهور شغلی جین شوپرین شوی دی چې باید افغانستان ته نړیوال مرستې ولګرې سي نو موړ وای چین چې ویو سمارت وی جین چې چاین کان و چې څه مو جو درسي چې رو درې چې اوس می سند کې اسن چې افغانستان دا وای چې افغانستان سره باید ډېر مرستې وکړي شي نو روسي جمهور شغلی ولادیمیر پوتین ویلی دی چې افغانستان ته باید ناتو پوزن ونه لګلې شي نو موړ وای گروجری تریس پروزران چه روز آبان است؟ گرایشیم گروس وری ار گروس برید ریشیم چه؟ دوای چه افغانستان تا باید ناتو پوزیمونه لگریشی؟ زا کتی شل کالای پنجیش کالا مخ کی زمین دمخون نده میشه بوتان جور شیو خبرونا ختم شو. دا تاسو په کوم زخو خاص خبر نه مو غوډی شیر وای دی وروستي وختو کې د نورستان ولایت او د کونړ ولایت په سرحدي ولسوالي او سختي واوري او باران نشي وی د نورستان را رسیدلی راپورټونه وایي چې په دغه سیمو کې نږدې 3000 باندې ویجاړی شوی او سختي ویدي هم وږي شوی د نورستان په خاني والي او قومي مشر تمیم نورستاني وایي پتوم ورګم بری نشي چې تمام نورستان هلاک کونسه روح الله انوري دا ازادي راديو كونل بس زه بس دي او نظامي وي د یو یاغي ژوندون په لټا اوسېدلې یم ما جفانو دخړې ما جفانو دخړې ما ورته ویل زد پارو قصاب د تخلان دی اوسید لیما ما غپان دکڑی ما غپان دکڑی دیو ڈوکی تا ملا سرز انتظار کرده ما غپان دکڑی ما غپان دکڑی خیبر ویل وی خیر کرا پور شلزا مخلم نند ساکی دلا سجا مخلم چی جبر زی پر یو غزل ولی کم انا ابل بیت کلیا دستور گو دیل ها مخلم خو ما سی زان سوی لگو وقتی لگرانی موا مال نند لا پجرند کی وار اخلم بیا د پلار نسم اقرار اخلم که جبر زی چرتا کی وگا شولی شپار از دره در رزا جوار اخلم او هور سے ویلیو ساگر سے وای زما د مرګ چې چاته ونه وای هسه نه فیغ لې سنگار اوزی ترتا چې راشد ساگر لیونه پورا اته ورځ لکار اوزی ما ورته ویل زما د غلا چې چاته ونه وای هسه نه کند ل شروار اوزی او ترتا چې راشي یو خیرون کو چانه اوخه بټول ل قطار اوزی بس ته